وی علمه د یو بل نظاری گئے دنیا د غم ټاله وخی ورانه بشینا وی دا مازیګر چې څنګه تیر شو داسې به تیره شي داستا لیونۍ مینه. السلام علیکم مینوالو سجادلی ما په دې ټایم کې موجود ما د خوړ په غاړه څنګه چې تاسو ته پته ده ګرمي ډیره زیاته ده او د ګرمۍ چې کوم ورځ په ورځه حال لې سوا کېږي ټمپریچر هاي کېږي نو داسې ټایم کې چې بیا سړی د خوړ په غاړه ناست وي او بیا یخ یخې خواګانې لګي او بیا چې دی نو د مرغو د سوریلی اوازونه وي او د اوبو د کوم اواز چې دی ساؤنډ دا وي نو بیا بنده ډیر زیات خوشحاله وي ګیر چاپیره خاموشه خاموشي پر سکون ماحول نو بیا چې دی نو بنده په دې کې ډیر زیات خوشحاله وي. هغه پورې ملګری چې هم تاسو کتی شئ کونډۍ راغستې ده او میان چې دی نو دا نیسي لوګیا دی خپل کوشش کوي زما په خیال یو لساته میان به نیولي په کونډه باندې او خپل کوشش جاری ساتي نو دې نه موږ دا نتیجه اغستی شو چې څوک محنت کوي هغه چې دی نو پاتې نه راځي یو ورځ به خامخا کامیابیږي. نو ملګرو تاسو ښه چې چرته مې خاد اوسې آباد اوسې بریالي اوسې او ستاسو ورور سجاد علي په دې ټایم کې په ډسټرکټ بونیر تحصیل چغرزی کې او بیا بالکل د غوړ په غاړه دا ګیر چاپیره ګی درنګ بز تاسو ته خیمه بالکل تاسو ګورئ وی ګورئ که ان شاء الله چې تاسو به ډیر زیات خوښ شي. دا د دې اوبو په غاړه باندې ناسي ما دا تاسو کتې شي او ګیر چاپیره دا ډیر ښکلی د مرغو د اوازونه نری نری حسلې چلیږي او ګیر چاپیره جدنو تاسو ته پته ده په ښارونو کې بازارونو کې ډیره زیاته ګرمي ده نو هغه ګرمي چې ده نو بنده نشي برداشت کولی. زه خو په خپله به ذاتي خود ګرمۍ نه ډیر زیات سخت خلاف یم حسوکو د الله د طرف نه ده. الله پاک دې د خیر او د رحمت بارانو کې په قدر د حاجت کنه یوازې خو په دې دنیا کې انسانان نه دي په دې کې ځناور دي مرغۍ دي چرین پرند وغیره کنه چې هغو ته هم دا ونې دي بوټي دي دا هم چې دی نو د باران چې دی نو د ضرورت دی ورته نو الله پاک دې په د خیر او د رحمت په قدر د حاجت بارانو کې ځکه چې دا هم چې دی نو د سا خاوندان دي. سوال به کوو دا ټول زموږ د عملونو فیصلې دي مخکې به داسې نه وه ټیم په ټیم به باران کېدو خو الله پاک چې کله ناراضا شي نو بس بیا دا قسمه خبرې اترې به کې راځي او ګناه ته خلک ګناه نه وایي نو دا قسمه خبرې اترې به خامخا راځي خو الله دې خپل رحم فضل زموږ په حال باندې وکړي او د الله پاک نه به د خیر سوال کوو او ډیره ډیره مننه تاسو ملګرو ستاسو د سپورټ. انشاءالله بیا به ستاسو سره میلاویږو همیرا شي را ګیدرنګ تاسو توخیم ډیر زیات خوند راکو دا مهی پکې ګرځي او د مرغو د اوازونه دي ډیر پر سکون ماحول لیږي. خانو ملګرو به څنګه چې تاسو ته پته ده د نننۍ ویډیو مقصد مې دا و چې ګرمي ډیره زیاته ده د خپل ځانونو خیال ساتئ او چې دی نو د ماشومانو خیال ساتئ او په تیره تیره د خپلو مشرانو بزرګانو خیال ساتئ د اوبو ډیر زیات استعمال کوئ او بله خبره دا ده چې توبه استغفار ډیر کوئ چې الله پاک د ګرمي کمه کړي او د خیر او د رحمت بارانونه وشي. بالکل نو بیا به ستاسو سره راځو او ګپې شپې به لګوو انشاءالله د هغې پورې خپل کوربه سجاد علي ورکې اجازه او د لوی الله فامان.